سلامونه د افغانستان ایچ ڈی چینل ګرانو لیدونکو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ او خوشاله بیاست. راغلی مې د کندهار ښار جنوبي سیرمې ته اړوند د مالجات سیمې کلي په نامه سره یو غاټ او پراخ کلی دی. تاسې راسره وګورئ. د لیدلو تر مخه زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ تر څو پورې زموږ ویډیو وي تر تاسو پورې در ورسیږي. یو ټکه پاتې اخیره ټکه دې څه سر شابه یو وخت پاتې بنه وخت
Я вот не вот чай тогда и к чему сулу. А на диманце саламону мукавахка дихаду кушать. بیام سلامونه دوستان خدای وک چې ویډیو به مده خوش وړ ګرځېدلې وي د افغانستان اچ ډی چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو پر زموږ ویډیو تر تاسو ورسیږي افغانستان اچ ډی چینل مه هیروئ ډېر ښایسته تاریخي تاریخي ځایونه پکې راخلو ستاسو لپاره ویډیو درته جوړو افغانستان اچ ډی چینل در سره سبسکرایب کړئ